chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ ډسکشن کوو کنسنټریشن اف سولوشن. کنسنټریشن اف سولوشن څه ته وایي؟ دا به موږ څنګه ډیفاین کوو؟ کنسنټریشن اف سولوشن د دې ډیفینیشن کوو the amount of solute present in given amount of a solution is called concentration of solution. The concentration of solution مقصد دا دی چې کله تاسو یو solution راواخلئ، دا solution for example زه یم چې د NaCl solution دی یا زه دا ویم چې د sugar solution دی. په دې solution کې د solute مقدار، solute څه ته وایي؟ د چینی پکې څومره ډیزالو شوي، دا مالګه پکې څومره ډیزالو شوي، د دې مقدار چې کله موږ څه کوو په یو سولوشن کې د دې مقدار موږ ووایو چې دومره دی، نو دې ته موږ څه وایو؟ کنسنټریشن اف سولوشن وایو چې د هغه مقدار موږ فایند اوټ کړو. یا فار ایگزامپل زه داسې وایم که فرض که دا مقدار چې کوم دی په دې سولوشن کې د چینو دی یا د مالګې دی یا د بل سولوټ دی، که فرض که د دې مقدار سیوا نو بیا به ورته موږ کنسنټریټډ سولوشن وایو چې د اماونټ اف سولوټ ان ا ګیون اماونټ اف سولوشن از ګریټر، نو سو اټ از کالډ کنسنټریټډ سولوشن. دې سولوشن ته موږ کنسنټریټډ سولوشن وایو چې د سولوټ مقدار پکې څه، او که فرض که د سولوټ مقدار په دې سولوشن کې کم نو بیا به ورته موږ ډایلوټ سولوشن وایو. یعنی مقصد دا دی چې د کنسنټریشن اف سولوشن مقصد دا تاسو د دې دوه پارت کې ډیوایډ کولای شي. که فرض کړه د سولوټ مقدار کم ډایلوټ سولوشن، که د سولوټ مقدار څه وایو کنسنټریټډ سولوشن. اوس راځو کنسنټریشن دا میتھمیټیکل فارم د دې سره نمبر اف مول ډیوایډ بای والیوم، یعنی نمبر اف مول ډیوایډ بای والیوم دا د میتھمیټیکل ایکسپریشن دی. نمبر اف مول، ها دا کنسنټریشن چې کوم دی دا موږ د دې لپاره موږ سی لیکو. مقصد دا کنسنټریشن موږ ریپرزینټ کوو په سی باندې، او نمبر اف مول ریپرزینټ کوو موږ په ان باندې، والیوم موږ ریپرزینټ کوو په وی باندې. نو سی از ایکوال ټو سی زموږ سره سی از ایکوال ټو ان بای وی. دا میتھمیټیکل ایکسپریشن دی راچا د کنسنټریشن. د دې میتھمیټیکل ویلیو نه موږ ته میتھمیټیکل ایکسپریشن نه موږ ته دا ظاهر شو چې سی چې کوم دی دا کنسنټریشن چې کوم دی دا به ډایرکټلی ریلیشن وی نمبر اف مول، دا ان سره نمبر اف مول. که فرض کا زمون سره د اماونټ اف سولوټ په مول کې یا په ګرام کې د دې مقدار سیواو کنسنټریشن به سیوای. که فرض کا د دې نمبر اف مول د دې مقدار کمو په ګرام کې یا په مول کې، نو کنسنټریشن با کم وي. که کمو جو کم به یو چې سیوا به ډایرکټ ریلیشن. ډایلوټ سولوشن او کنسنټریټډ سولوشن مو پیژنو. بیا د کنسنټریشن یونټ سری، نو د کنسنټریشن یونټ زمنګ سره درې څلور دي. زمنګ سره یو دی پرسنټیج کمپوزیشن، نمبر فرست پرسنټیج کمپوزیشن. یعنی پرسنټیج کمپوزیشن مقصد دا ربا دا موږ خبره کوو په پرسنټ کې، په 100 کې به خبره کوو. پرسنټیج مقصد سره 100 خبره باندې پوه شئ. پر پرسنټیج مقصد دا دی په 100 کې، مقصد دا دی د 100 خبره وکړو، د 100 خبره وکړو. دویم زموږ سره دی مولریټي موللیټي موږ ظاهرو په ام باندې. بیا زموږ سره دی مول فریکشن دی، دا موږ ظاهرو په ان باندې. بل زموږ سره دی مول فریکشن، ها بل زموږ سره سره مول فریکشن موږ ظاهرو په ایکس باندې. بل زموږ سره پارت پر میلین دا موږ په پی پی ام باندې ظاهرو. بل پارت پر بیلین دا موږ ظاهرو په پی پی بی باندې. پارت پر بیلین، پارت پر میلین. او بل زموږ سره دی پارت پر ټریلیون، پارت پر ټریلیون. او بل زموږ سره دی مولریټي دا موږ په کیپټل ام باندې ظاهرو. دا پنځه شپږ چې کوم ما تاسو ته ولیکل دا یونټ اف کنسنټریشن دی. سری یونټ اف کنسنټریشن. که پرس کا پیپر کې تل دا راشي چې یونټ اف کنسنټریشن ولیکئ، نیم یې ولیکئ نو نیم ولیکئ. که پرس کا وایي چې په ډیټیل یې ولیکئ نو په ډیټیل ولیکئ. دې خبرو ته به سوچ کوئ. نو ځکه دا فرست نمبر پرسنټیج کمپوزیشن دا ته زه په ډیټیل باندې ایکسپلین کوم.
پرسنټیج کمپوزیشن دا زموږ سره مینلی په څلورو طریقو باندې دا موږ څه کولی شو لیکلی شو ویلی شو. هغه اولنی نمبر خبر ته زه راغلم پرسنټیج کمپوزیشن بای ماس ان ماس. موږ پرسنټیج اخلو بای ماس ان ماس، یعنی موږ داسې سلوشن تیارو چې په دې سلوشن کې د سلوټ مقدار د هم په ماس کې او په دې کې د چا مقدار د سالوینټ مقدار د هم په څه کې وي په ماس کې. د دې دوه یونټ څه وي سیم وي، دوه ماس ماس. ها د دې مقصد دا دی چې ام بای ام شارټلی موږ داسې لیکلی شو. د دې بر ام مقصد سره د دې بر ام مقصد دی سلوټ او د دې لاندې ام مقصد دی سلوشن. سلوټ او سلوشن او د دې مقصد دی پرسنټیج. تاسو خو پیژنئ پرسنټیج مقصد دی 100 پسو. اوس د دې ډیفینیشن لکه چې دا به موږ څنګه ډیفاین کوو. د نمبر آف ګرام آف ا سلوټ چې کله موږ سلوټ راواخلو په ګرام dissolve in sufficient amount of solvent to make 100 gram of a solution. Suppose ما تاسو ته په سٹارټ کې دلته دا خبره کړې وه چې د دې پرسنټیج کمپوزیشن مقصد دا دی 100. دلته هم د پرسنټیج مقصد دی 100 چې تاسو یو سلوشن جوړوئ. په سلوشن کې مقدار د سلوټ راخلئ، مقدار د سالوینټ راخلئ. د دې دواړو مقدار به د 100 برابروئ، د 100 نه به اوړئ نه. So it is called the percentage composition. Support percentage composition. Percentage مقصد دا دی چې په سو کې د سلوټ حصہ څومره ده، د سالوینټ حصہ څومره. ٹھیک شو. او فرض کا تاسو د سلوټ راواخلئ په ګرام کې او سالوینټ هم تاسو په ګرام کې راغسرئ، نو دې ته به څه وایي ماس بای ماس پرسنټیج کمپوزیشن. mass by mass percentage composition. Generally موږ داسې لیکو mathematically m by m percentage. د دې مقصد دی 100 m by m mass of solute, mass of solution, mass of solute divided by mass of solution multiplied by 100. څنګه مقصد سره یو کوېسچن دل راشي ځان به پوه کوئ څنګه mass by mass percentage composition دا به څنګه solution بلې د څنګه تیاروي. طریقه ده 10 gram of a sugar solution یو کوېسچن دل داسې راغلی، یعنی 10 gram of a sugar solution جوړ کړئ پریپیر کړئ. نو څنګه به یې جوړوئ؟ یو سمپل خبره ده نه، یو بیلنس به راواخلئ. بیلنس خو پیژنئ که نه پښتو کې ورته موږ تله وایو. په دې لیبونه کې تله موجود وي، سپرینګ بیلنس وي، هغې ته به څه ور واچوئ 10 ګرام به راواخلئ د چا د شوګر د چینو 100 ګرام به راواخلئ. 10 ګرام به راواخلئ د شوګر د چا به راواخلئ د شوګر څنګه به راواخلئ. یو کاغذ به کېدوئ د هغې د پاسه یا به یو لوښی کېدوئ، دغه لوښي ویټ به زیرو کړي. پریکټیکلی درته زه لیب کې ته چې زه کله لاړم نو پریکټیکلی به هلته زه تاسو ته راټول اپریټس وښیم او زه به تاسو ته یم چې داسې چل به کوئ داسې. 10 ګرام ما راواغوسته شوګر، ټیک شو. خو اول چې دا کم لوښی راغلی فار ایگزامپل دا ما یو لوښی راواغوسو، نو د دې لوښي دغه ویټ به په دې بیلنس باندې زیرو کړي ځکه چې موږ ته د شوګر ویټ معلوم شي. 10 ګرام مې په دې لوښي کې راواغوست، ټیک شو. 100 ګرام پاتې شو. ها شابه څومره 90 ګرام پاتې شو. موږ ټوټل څومره معلومو 100 د 100 نه بناوړو. ما تاسو دا خبره وکړه چې ټوټل سولوشن به د 100 ګرام برابر و ځکه خو دا پرسنټیج وي. اوس به څه وکړي چې دا اوس سولوشن چې په کوم لوښي کې جوړوي هغه لوښی به راواخلئ، هغه به ویټ کوي، هغه ویټ به اول زیرو کوي. اوس به ورته چیني ور واچوي. نو چیني خو 10 ګرام دی کنه، نو 10 ګرام به درته په بیلنس کې دوباره شو. نو چې 10 ګرام یې درته شو کړو، فردر به څه چل وي؟ فردر به داسې چل وکړئ چې اوس به ورته واټر وراچوئ او شیکینګ به کوئ، بیا به واټر وراچوئ شیکینګ به کوئ، بیا به واټر وراچوئ شیکینګ به کوئ. چې کله زموږ سره د بیلنس 100 ګرام ویلیو موږ ته شو کړه، د دې خبرې مقصد دا دی چې تاسو 10% شوګر سولوشن په کومه طریقه ماس بای ماس پرسنټیج په دې طریقه باندې تاسو پریپیر کو. نو داسې پوه شئ په خبره باندې که داسې فار ایگزامپل داسې یو ایگزامپل دلته یا فار ایگزامپل تاسو ته وایي چې د مالګې 20 ګرام سولوشن جوړوي. 20 ګرام به سالټ راواخلئ، ټیک شو.
او دا به سو د دې سولوشن به جوړ کړي خو کمباین سولوشن ټوټلی سولوشن دا سولوشن به برابر د سوي کمباین سولوشن به برابر وي د 100 نه بنسي واګي چې د 100 برابر کو دا ماس بای ماس ځکه چې موږ د یو ماس ګورو د بل ماس ګورو نو وسو کې په 100 کې 100 نه بسي واګي نو دا ماس بای ماس کمپوزیشن شو پرسنټیج کمپوزیشن شو ٹھیک شو نو دا ما 20% چې 20 دی راوغستو نو د 20 نه بعد بیا د 100 پورې ځای بیلانس ته ګوره تاسو به شو کوي چې دا دومره سولوشن شو دا دومره سولوشن شو چې 100 ته ورسېږي دغه سولوشن به زموږ سره سي 100 ګرامي خدا په کومه طریقه پرسنټیج بای ماس پرسنټیج کمپوزیشن د دې نه بعد به بیا ماس بای والیوم ډیسکس کوو یا ماس بای والیوم بای ماس په ډیسکس کوو یا والیوم بای والیوم دا پکې هم شته دا به ډیسکس کوو فورس ویز دی ماته تاسو ته خبره کړې فور ویز دی په دې طریقه باندې عموما سو پرسنټیج کمپوزیشن چې کوم دی په دې باندې بحث کوو